سلامونه اونۍ کې هیلي نن ستاسو سره د متوزی پښتنو دوه ټبرونه تراکی او توخی ذکر کوو چې دا د متوزی په غنجي څانګه پورې اړه لري. تراکی د غلجیو دغه پښه لکه د ځنو نورو پښتنو خیلونو په څیر لا تر اوسه په ځینو سیمو کې کوچیان دي. یو شمېر له دوی څخه د موسم په بدلون له غزني نه تر کندهاره پورې ځي او راځي. څېړونکو ډاګیزه کړې چې د ترکو ډېر شمېر په غزني کې استوګن دي او له دې سربېره په زابل، کندهار او نورو ولایتونو کې هم اوسېږي. د هلمند، ننګرهار، فاریاب، بادغیس، هرات، کندوز او نورو برخو کې هم لږ او زیات ترکۍ نشته او ودان دي. د شاسوار سنګروال لیکي چې زما د معلوماتو له مخې په کوټه کې هم یو شمېر ترکۍ اوسېږي چې ښایي په وروستیو لسیزو کې هلته تللي وي. د مکور او شاجوی ترمنځ سیمه له هغو ترکو څخه ډکه ده چې ځانونه د دې سیمې اصلي اوسېدونکي ګڼي. د متوزی پښتنو په لومړۍ څانګه کې د غلجي زوی ابراهیم او د هغه زوی موسی دی چې درې پښې، سهاک، اندړ او ترکی یې په نومونو او بیا نور خیلونه ترې راوتلي دي چې الوزی، یوسف خیل، بختو خیل، خدو خیل، یعقوب خیل، حسن خیل او له یوسف خیل نه وروسته گدای خیل، اسماعیل، پنجپایی، توتا خیل، اوریا خیل او نور لوی واړه خیلونه د بېلګې په توګه یادولی شو. د غلجي کړوسۍ ترکۍ په شپږو خیلو ویشل شوی لکه بادین خیل چې دا هم په شپږو پښو پښو ویشل شوی دی. ناخیل په څلورو خیلونو، فیروز خیل په دوه خیلونو، ګربز په دوه برخو، ساک خیل او سویل خیل یا شوید خیل دی. که چیرې اوس ترکۍ په وړو وړو پښو وویشو ښایي په لسګونو خیلونو باندې وویشل شي. ارواشاد سیال مومن لیکي چې ترکۍ له اندړو نه د شمېر له مخې ډېر دی او د دوی علاقه د مکور شاوخوا ده. توخي کله چې د بی بی متو او غوري باچا شاه حسین شجرې ته ګورو د لیکنو روایتونو له مخې دا په غلجي او لودي څانګو ویشل کېږي او داسې ښایي چې غلجي درې زامن لرل چې یو یې هم توران و چې توخي د توران مسی او د بارو زوی دی. د بارو بل مشهور زوی هوتک و چې وروسته په هوتک بابا مشهور شو او دی د توخي ورور دی. د ځینو څېړونکو په اند توخي څلور زامن لرل چې د رمند، ایوزي، نورخیل یا تورخیل او اسنجی په نومونو یاد شوی دی. توخی د غلجانو یو مهمه پښه و چې ډېر نامتو مشران یې لرل چې په دغه لړ کې یو مهم د نازو انا یعنی د میرویس خان ماما پلار سلطان ملخی توخی و چې د خپل محال یو نامتو شخص و. نوموړی د کندهار او کالات ترمنځ استوګن او د کو مشر و. سلطان ملخي توخي په دغه سیمه کې د نازي د تازي رباط سهیل ته یوه لویه کلا هم اباده کړې وه چې نازو انا هم په دغه کلا کې زیږېدلې وه او داسې کلا وه چې کاروانونه به له دغې لارې نه کله تېرېدل نو دلته به تم شول. هغه مهال ځای ځای د دغو کاروانونو لپاره تمځایونه هم جوړ شوي وو چې له شاجوی هولان رباط نه وروسته بل تمځای تازي رباط و چېرته چې د توخو مشر سلطان ملخي اوسېده. د توخو سیمه د کندهار مرخاته ته
په 50 میله واټن کې موقعیت لري چې په کالات خپل جایی سره مشهوره او د توخو صدر مقام ګڼل کیږي. توخیان د ترنک د رود په څنډه د پل سنګینه نیولې تر شباره پورې استوګنه لري. د توخو ټبر په زابل کندهار د غزنی او زابل ترمنځ شاجوی هلمند نیمروز لږ او زیات د هیواد په نورو سیمو کې دي چې شمېر یې لسګونو زرو ته رسیږي.